زموږ ټاسک اوس دلته کې دا دی چې کله د دې یوزر انټري وشي دې ټیبل ته د پیشنټ ته انټري وشي د آی ډي چې دا موږ په خپل کوډ کې راوالو بیا د هغه آی ډي په بیس باندې په ټیسټ ریکارډ ټیبل کې د مکمل کم نور اپشن چې د هغې انټري کوو نو دلته کې موږ بله کویري ولیکو ټیسټ انډرسکور ریکارډ انډرسکور کویري ټیک شوه په دې کې به موږ یو بله کویري ولیکو د انسرټ ریلیټډ صحیح شوه انسرټ انټو او د دې ټیبل نیم چې دی ټیسټ ریکارډ دی هغې ته به زه انټري وکړم او په دې کې زه څه انټري کوم هغه به زه دلته ولیکم ټیک شوه که زه ونه لیکم نو هم او بیا په دې سیکوینس کې به زه دې له ډیټا ورکوم خو زه یې لیکم ځکه چې دلته کې برابري دا ټول ما ولیکل اوس ټیسټ ریکارډ آی ډي به زه نه پاس کوم پیشنټ آی ډي به پاس کوم کاما ټوټل کاما discount comma created at زه دا created at ګورم په کار خو دا ده چې په دې کې ما ډیفالټ ټایم سټیمپ کرنٹ ټایم سټیمپ دې کې به ټایم په خپله راځي ټیک شو چې به کم ټایم انټري کېږي نو هغه به کې راځي نو دې ته ضرورت نشته د ډاکټر آی ډي ټیک ده هوم او دا به زه راولم دلته ویلیوز ورته څه انسرټ کول دي به زه دلته ولیکم دلته به زه سیمی کولون وکړم چې دې نه دا ایرر ختم شي او دې کې به زه ورته ولیکم دلته کې VALUES ټیک شوه څه ویلیوز انسرټ کول دي هغه ویلیو ورته زه دلته ولیکم ټیک شوه له ټول نه اول خو چې کوم دی هغه به شي ډالر پیشنټ آی ډي ده که نه پیشنټ آی ډي نو هغه په دې ویریبل کې ما سیو کړي ده نو هغه به زه داسې ولیکم پیشنټ آی ډي یا به کاما وکړم بیا په بل نمبر باندې چې دی ډالر ټوټل دی نو ټوټل ما لا نه دی کاونټ کړی اوس به زه ټوټل کاونټ کوم بیا به چې ډسکاونټ ډبل دی کې ولیکم خیر ډالر ټوټل هغه به زه اوس کاونټ کړم صحیح ده بل به شي چې ډالر ډسکاونټ ټیک ده ورپسې به شي چې د ډاکټر آی ډي ډالر ډاکټر چې کوم دی دلته کې کله سلیکشن کېږي که دا زه انسپیکټ کړم که نه دلته کې به تاسو ته پته ولګي چې په دې کې ما ویلیو ورته پاس کړي وه د کم ډاکټر چې دی دا ویلیو 1 2 3 د ډاکټر هغه آی ډي چې ده هغه په دې ځای کې راځي ټیک شوه نو ډاکټر کې چې دی د ډاکټر آی ډي پرته ده اوس دلته کې دا ټوټل کاونټ کول غواړي دا ما نه دی کاونټ کړی دا به فی الحال سکیپ کو دا به لږ وروسته وکړو اوس دا کویري چې دا به انسرشن د دې وکړو چې دا کویري رن شي ټیک ده ډالر د دې ټیبل نوم چې دی ټیسټ ریکارډ result is equal to my SQLi underscore query دا query برن شي ته به کنیکشن او دغه پاس کم ټیک ده کنیکشن ورته پاس شو او ورسره query چې کومه ده ټیسټ ریکارډ query دا query ورته پاس شو صحیح ده نو چې کله دا سکسیسفل رن شي دا اصل کې چې ټرای کیج هم یوز کولی شم په خپل کوډ کې ټیک ده ټرای کیج بلاک جدا دغه خو ما په دې سمپل چونکې دا انټروډکټري کورس دی نو په دې کې هغه ما نه دي انکلوډ کړي اوس په دې کار وکړم چې مای اسکیولای انسرټ آی ډي د دې په ترو باندې به زه بیا دوباره کم لیټسټ انټري چې شي هغه دا انټري شوی وه د دې آی ډي به زه راولم دا به زه سټور کړم په ویریبل کې ټیسټ ریکارډ انډرسکور آی ډي ټیسټ ریکارډ آی ډي ټیک شوه په دې کې زما سره به دا آی ډي راشي او که دا زه دا ټول ویریبل هغه سټینډرډ کم طریقه چې ما ټول لیکلي هغه ولیکم نو برابر به انډرسکور به کې اډ کړم نو ښه به ټیک ده چې مسله به کې نه مسله خو خیر نه و چې مطلب ټول یو شانتي ویریبل کم سټینډرډ ما یوز کړی ټول یو شانتي یوز شي نو ښه پریکټس پي نو اوس په دې کې زما سره هغه آی ډي راشي اوس په دې کې زه یو اف ایلس کنډیشن ولګوم ټیک شو دلته اف کنډیشن کې به زه دا چې کم که دا موجود وي نو اف دا موجود دی ټیک ده نو بیا به ما په دا آی ډي به راواخلې او که ایلس دا موجود نه نو بیا به ما ته دلته کې ایرر ایډینګ ټیسټ ریکارډ ټیک شوه دا به زه اصل کې سوري دا به زه ډوپلیکیټ کړم او دا به زه اسکار اصل کې دې ته هم ضرورت نشته دې ته به زه ولیکم چې ایرر از ایکول ټو ERR is equal to دا سره اول ډالر ولګم نو ایرر چې دی ایرر کې به دا ویلیو راشي صحیح ده دا سیکنډ اف ایلس په دې کې ما دلته یوز کو اوس چې کله دغه انټري هم وشي
نو که زه دلته کې راشم چې کله دې ته هم انټري وشي ټیک ته ټوټل نو بیا به بل کار صحیح په دې ټیبل کې انټري کول غواړي پیشنټ ټیسټس لیست په دې کې چې کم کم ټیسټونه دي د هغې لپاره به دی جدا جدا انټري کوي او کم ریکارډ چې دی هغه ریکارډ به دی جدا جدا چې دی هغه آی ډي به د دې ځای نه راوړي دا د کم دغه سره اصل کې دا د ټیسټ و صحیح ده نو اوس به زه داسې کار وکړم چې په دې ځای کې هغه کار به کول غواړي چې insert data to tests list ټیک شو ټیسټ لیست چې کوم دی که نه هغې ته به ډیټا انسرټ کول غواړي نو فار ایچ لوپ ما یوز کړو دلته نو فار ایچ مطلب دا د فار لوپ یو قسم دی ټیک شوه د دې لوپ کار دی چې د ملټیپل دغه کوي ایرې چې دی په هغې باندې دی لوپ چلی چې څونه آیټم دی په دې کې نو ټیسټس چې کوم دی که نه په دې ټیسټس کې به زموږ سره آی ډي راغلی ټیک شوه نو کی د دې نه چې کوم دی ایز کی د دې به مونږ کی راواغسته دغه ټیسټ په کی ویریبل کې به زموږ سره دا دغه پرته او ویلیو چې کوم دا سوري کی کې به انډیکس پروت او ویلیو چې دا هغه ویلیو پرته نو ټیسټ لیست ارې چې ده د هغې نه به مونږ یو ارې جوړو دلته کې د انټري دپاره دې معنی څه سجیشنز راکوي زه دا ګورم که دا سجیشن کار کوي دې اصل کې مال دلته کې یو ارې راخله نو ارې خو زما نه ده په کار اصل کې زه په دې کې چې دی فار لوپ په دې باندې وچلوم او دا په دې کې به چې دی انټري به زه کوم ډیټابیس ته زه په دې کې داسې کار وکړم چې دا کوم لوپ چې دی د دا سجیشن به زه پرېږدم دلته کې کی ویلیو زما کی نه ده پکار زما صرف ویلیو پکار ده ایز ټیسټس ایز ډالر ټیسټ ټیک شوه نو دې نه دې ماله یو سنګل ټیسټ راغلی ټیک شوه اوس په دې ټیسټ کې چې کوم دی که زه دا کوډ خپل دغه کم انټري چې دا نه کوم ایګزیکټ دلته کې وکړم ټیک شوه لاندې کوډ چې دا به نه رن کېږي او زه دلته کې خپل کم ټیسټس ریزلټ چې دی ویرډم او ډالر ټي ای ایس ټي ایس ټیک شوه دا زه ډسپلی کوم دلته چې ما ته پته ولګي چې ما سره دلته کې ډیټا راځي څه ټیک شوه فرض که ما یو مریض سلیکټ کړو چې نوم دی سعید میل دی د د ایج چې دی 20 دی د د ایډرس چې دی هغه سعید شریف دی ټیک ده د کانټیکټ نمبر 033 دی د ریفرډ بای ظهور احمد ټیک شوه دلته کې زه اوس کوم ټیسټونه سلیکټ کوم هغه سلیکټ شو د ډسکاونټ چې دی هغه 0 دی او اوس 8 پیشنټ ریکارډ ټیک شوه زه کله په دې ایډ بټن کلیک کوم نو دلته کې ایرې کې ما سره ډیټا راغله اوس د کم ټیسټونه چې سلیکټ شوي اصل کې دا په سټرینګ کې راواغستل یو چې د یو لوکیشن چې دی په 0 لوکیشن 3 پروت دی په 1 لوکیشن 4 پروت دی په بل لوکیشن 5 او په بل لوکیشن 6 ټیک شوه نو دا ملټیپل شو زما سره ټیسټونه چې هغه په دې ایرې کې پراته دي ټیک شو په 0 1 2 لوکیشن ټیک ده نو په دې ټیسټس کې به زه دلته کې دا کار وکړم چې زه به د دې هر یو د ټیسټ لپاره زه کویري وچلوم ټیک شوه ډالر ټیسټ انډرسکور کویري از ایکول ټو انسرټ انټو او کم ټیبل ته زه ډیټا انسرټ کول غواړم هغه ټیبل به زه کولاو کړم پیشنټ ټیسټ لیست په دې کې به د کم لیست چې دی هغه شو کېږي نو دې ټیبل ته به زه انټري کول غواړم ویلیوز ټیک شوه ویلیوز به ورسره وروسته دلته کې ولیکم کومې ویلیوز دي او دې ته چې زه څه انټر کول غواړم هغه به زه په دې کې ولیکم ټیک ده اوس په دې کې زه څه انټر کوم پیشنټ ټیسټ لیست آی ډي دا خو به اټومیټیک راځي ټیسټ آی ډي او ټیسټ ریکارډ آی ډي ټیسټ آی ډي چې کوم ده هغه په دې ویریبل کې دا پرته وي ټیک شوه او بل ټیسټ ریکارډ آی ډي چې ده هغه موږ د دغه نه راغستي د دې په منځ کې زه کاما وکړم او دلته کې په دې پکچر کې وګورئ دلته کې یو څه د ټیسټ آی ډي ده ټیسټ آی ډي به دغه ټیسټ نه راځي ټیک شو هغه موږ الریډي په دغه لوپ کې چلولې په لوپ کې به راځي بل د ټیسټ ریکارډ آی ډي هغه موږ سره په دې ویریبل کې دلته کې پرته ده ټیسټ ریکارډ آی ډي ټیک شوه نو دا ده یو به زما دا ویلیو پکاري یو به ټیسټ پکاري ټیک شوه نو دلته کې به زه ولیکم سنګل کوټ کې دا زه نیو لاین ته راکوز کړم ښه به ډالر ټیسټ
ټیک شوه او بل به زه ولیکم په سنګل کوټ کې ډالر ټیسټ ریکارډ صحیح شوه نو دا شوه کویري دا کویري به زه کوم رن ټیسټ ریزلټ سره دغه به رن شي په دې کې زه دننه بل اف ایلس کنډیشن لګولی شم if test result مطلب دا سکسسفل ریزلټ راغی نو یو میسج به شو کیږي که صحیح رانغی بل میسج به شو کیږي که صحیح نه و په ایلس کې به دا ریزلټ شو کیږي ټیک ده که په دې کې انټري صحیح ونه شوه دا او که صحیح وشوه دلته کې به په سکسس کې چې کوم میسج دی هغه به بیا دلته کې لیټیسټ اخرنی سکسس چې دی دا دی ټیک شوه دلته کې سکسس ویریبل آی تھنک نشته زه به یې سره سکسس ویریبل واخلم سی ډبل سی ای ډبل ایس از ایکوال ټو ټیک شوه اصل کې سکسس ایډ کول د ضرورت هم نشته خو دی به ریډایرکټ شي کم ځای کې چې پیشنټ هغه لیسټ دی دی به هغه لیسټ ته ریډایرکټ شي صحیح شوه نو دلته کې به زه سکسسفل ریزلټ وکړه نو هغه به زه په هیډر لوکیشن به زه د ریډایرکټ کړم هیډر او دې له به زه دننه ورکړم لوکیشن او سلیش PATIENTS پیشنټس ټیک شوه نو دغې ته به دی ریډایرکټ شي او د ده سره به زه ایګزټ هم ولیکم چې لاندې نور کوډ نه رن کېږي نو دا کار وشو ټیک ده اوس په دې کې یو کار پاتې دا دی دا ټوټل به څنګه کاونټ کېږي ټیک شوه د ټوټل کاونټ کېدو دپاره داسې کار کول غواړي چې د دې ډیټابیس کې چې دا کومه کویري رن شي که نه د دې نه به موږ ټوټل کاونټ کوو نو هغه به په نیکسټ ویډیو کې وکړو دا شته به هم ډېره اوږدېږي نو په نیکسټ ویډیو کې به موږ دا کار وکړو چې کوم ټوټل کاونټ کېدل دي هغه ټوټل به په سرور باندې کاونټ کېږي او بیا به دا څونه انټریز چې دي مختلف ټیبلز ته به خپله ډیټا ځي